السلام علیکم، ویلکم ٹو سید احمد شاہ آفیشیل یوٹیوب چینل. تاریخ 3 جنوری 2024 تیوز دے رز دا منگل ٹیم دے مزدگار 5 بجے بدگی شوی دا نسیم خان ما محل امیر جان خیل علی اوپر خیائی تی جنازی بسی صلاح کر رہو تیو تو سب کی ریکارڈنگ کو اتلا دیو بخیر اتلا جائی تا فاقت نیو خوش سکتا لائی پیملی ورساوس بدیو تا جاتا لائی سڑا سابر ورکی جنازہ رہی دے نسیم خان مغلا لائی دیو بخیر مزدگار ٹیم دے 5 بجے مسلم کی کولنگ دے یخنی کر رہا بھلے نہ چھو سوڑ دے بیمار نہ شروع کرنا ماذا خبر خپل څنګه شوې خیره صاحب شو پخ غزرې کړې مې تیر کله خپل حالات سي اډ ډېر کړې بس خیر لري او بس صرف دنا دنیا په تا دا ډېر لا خبرې باندې او دو مرحوم نسیم دا دې به مورې په مقابله او کنه بالکل خو بس سالا په تا دا دنیا اسانه کی ولا تا بشنه کی امين ادم علی سلام نو ولې ته دې زو وخت سو او په شي ټول دا لا وایي او ما خوشاله دي ما ته کړو دي بس انا په کې دې کو خال بوتا او بار کلی کې کو ته رستا پر می امين امين واه یاري نور غم نه راوړي تو چې سو په شي وي ټول یا نو بشي مسافر خو نه ټول تاسو السلام علیکم سي احمد شو ټول جلل له انا په دې یاد جزیر کې چې ته خدمت کړو ته جزاک الله دغه من نه خوشاله شي بس زوته خپل کوم زه خنيده ډیر ماره وځه څنګه یې زما څنګه راغلي هر دی الله پاسه دی دني دو وخت ښه دی وخت نه پیدا وکړي وګوري چې دو وخت نو ار چا راون دي مثلا دی خیر هر چا باندې راون دي اس په پوتي کې جنا او دا کې کوم یو شعر نه چې ځان دې تیار کړه تیاری کاستا بوار راځي بالکل اسرائیل نه کړی چې خاطر هغه تیار راځي چې اسرائیل څو وخت راشي چې امنیت نه مني اور ته پیشکړی دولتونو ا دولت نه مني بیا به ته څه جواب کوي چې ستا په لار راضي اسرائیل نکړي چې خاطر هغه تیار راضي بالکل اسرائیل السلام نه د مالدار پر اوسېتي نه د غریب سوتي نه د مسلمانبار سوتي نه د ځوان سوتي نه د بوډا سوتي څه وخت دې پوسټ نه مونږ کوم شي اب پمنډه بروسي بالکل پمنډه بروسي او بیا چې کوم دې ارسړه بده خور ته سیز دي خور نه بیا څوک پوسټ نشي دته چې څه ظلم ما کوي ورو تر بورسه ظلم ما کوي شو وخت دی راوي په فلو کو وخت دی راوي په غمر سره مې چې ارچا عزت کوي تو به عزت کیږي کته دې چې عزت کوي تو به عزت کیږي چې عزت ته کې غلای کته تو عزت کوي دا په دې شخ نو خبر شخ نو به بدات بالکل او نو بدات بدات
چکم ده شی خلاق ساته عرص ساته طول بمری دا بدا سای پچا دا با خل نمبر وی ظلم دا و نجایی دا ضرورت نشتا انسان تا سوچی نجایی زوکی دبس مندورم جو کلی دی انا سکوتی کی جنا پا دی دنیا با دا خدا سکوتی کی جنا دا جنزا پیرا سلام علیکم بس دیغمبرانم لورد علا طول مال شیده من نظام الله تعالی می دکاو بخی امین او ورسای چې سوق یو غته صبر جمیل وکي الله تعالی دې وتاغه دنیا شاکی امین امین بس نور څه پکې نشي دا بیا منا دا الله مو یو تر سال کې څنګه غنو سره وتی هر دې مزګار ټیم ده 5 بجې دي مشوم تقریبا بس نیمه ګنټه شاو ځان ته موسم پکې یخ ته کولینګ دی ډیرو ¿Dónde está?
بس کسان لون دی کوم چې یا به شکر تاسو کوی لون دی اړي کې یی دنه پوتې کوم لږه چې سپور مې څنګه با شي کنه رواني موږ ټول په سار دا بالکل الله دې خیر کوی کوم چې کومه ژوند ته ژوند کړنه شي یا الله دې په کلام او ټول مو سپور ته یار ګوډا ګوډا به ته نکړې ځون پټاوه ما ګورا شوړې دې ها ځون پټاوه شوړې دې شوړو خو دې مونږ نه کیځاله کې دا مې خیر کوم السلام علیکم تاسو کې ګورې دا و سلام قبول کې ډیر مننه خیر بس گوڑی کی لوڑ دیاڑی کی راگو شہر تک خیر صاحب عمر ابو کا ہاں سر ٹھیک ہے لوڑے خیر صاحب او بس روز بند سیم میں بجا دادا ہوش ہوش اللہ دے اوپر کی آمین آمین دادا خیر صاحب کی بس غریب سڑا بس بھی بری دے دے رکھ اللہ دیو بس کی بس دادا میرا خیر صاحب سوڑے دے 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 دادا صاحب بھی ہاں سب سوڑو کو دے جس نہیں دا کنے یہ مینا لگی ہوئی سی لگا جا رہا ہے کہ جا ہاں ڈیرا منا رہا ہوں ابو کا خوان ما مرحوم الله دیو بخی هغه جنازه چې ما واغوش حالا دی بس د غوري لرو شفت د پینسی سلاگی بس موږ یو ساعت ولې ان شاء الله دی کې بس په تبعیز ریشو چې ماشاء الله واسه مخه ماشاء الله په مونږ